سلامونا نیکی هلی احترامات قدرمنو دا ویډیو وګوره بیا په اوسو خبرې کو دی علاقو ته موږ غړي دوله برات له شنو دوله برات له پر نن چې کم دې موږ دا الله دا رسول خبرې لره غلی یو دا غب نه دی دا ټول دی نه دی ټول بمرو مرګ حق ته بختور انسان هغه دی کامیاب ترین انسان هغه دی چې سلور پټه زې لپاره تیاری وکړي قدرمنو تاسو دا خبرې وور دي دغه ملګری دغه رور چې کم دی سمو د مخ کې به تاسو د فین فال ورزلی دي د دنیا فین فال ورزو او هغه په یو نوم باندې یادې دو چې په معاشره کې وته خلک اجړه وي خواجه سرا ترانسجنډر ګډاګانې به کولې په ټیک ټاک باندې براته بیهوده بیهوده حرکتونه به کول نن الله جل شانه هغه په تبلیغ کې ولګو سی روزې لاړه بیا چې لیله بیا سلورو میاشتوله او اوس ویل کېږي چې علم تکینی الله دې استقامت ورنصیب کی مطلب زما صرف د خبرې دا دی چې ډیرو خلکو ډیرو ملګرو بدای اعتراضونه کول او سو خبرې به کولې چې یاره دې جمعات ته ولې راځي او د اجلاګان په جمعات کې ولې خلک پری دی یاره را دا اجلاګان دی خو هغه ته الله تعالی هدایت نصیب کو او چې کله دا غنده ماحول نه راپاسېد او یو ښکلې ماحول کې کېناست نو تا په اعتراضات چالو کړو نن د الله تعالی ډیر لوی کرم ډیر لوی احسان ډیر لوی فضل په دغه رور باندې وشو چې هغه لګیا دی او د دین خبره د خپل محمد صلی الله علیه و علیه وسلم خبره د تبلیغ خبره په ممبر باندې ناستې او هغه کوي د د دخلې نه چې دا کومې خبرې تاسو اوري او ومري دلې دا صرف او صرف د تبلیغ برکت دی دا د دین برکت دی او دا څه قسم خلک چې کله په تبلیغ او په دین کې او په معاشره کې را بیدار شي او د الله د الله د رسول خبره وکي نو دې کې اوس هیڅ هم شک نشته د ځان ته یو نوم خوښ کړی معاویه ډیر ښکلې نوم یې ځان ته اوس خوښ کړی دی اوس تاسو کوشش وکړئ چې د تا هغه زوړ نوم چې کم دی په هغه نامه باندې که څوک ویډیو کوي او ورپسې کار څه کوي هغه ویډیوګانې هغه څیزونه د ده ډیلیټ کړي هغه ورله ختم کړي او د ده خپل نوم چې کم دی معاویه دی نو معاویه صاحب چې کم دی اوس الله جل شانه په تبلیغ کې د دین د برکت لګولې دی او دا څومره خبرې چې دی کوي دا د تبلیغ برکت دی تبلیغ ډیر داسې خلک مونږ ولیدل چې هغه ډیر په عیاشو کې په فحاشۍ کې په زناکارۍ کې په بدعملۍ کې اخته وو او الله جل شانه په دین کې ولګولو نو د دین برکت او د تبلیغ برکت دغه دی که مونږ داسې ډیر لوی اداکاران وګورو د فلم انډسټری ته د کرکټ انډسټری ته دې ته د کرکټ ته وګورو نور داسې سیزونه وګورو نو دا د طارق جمیل صاحب ډیر لوی برکات دی چې هغوی په خپل محنت باندې او د دین محنت او د تبلیغ محنت کې دغه خلک چې کوم دی دا ولګول که مونږ محمد یوسف ته وګورو که شاهد افریدي ته وګورو که محسید انور ته وګورو که انضمام ته وګورو دې کې صدا سیدي مسلمانان دي خو په تبلیغ کې نو ګرځېدلې په خپل کرکټ او په خپل مزو چرچو کې او د دین نه وه اوس الحمدلله سخلین دي مشتاق دي تا دې ټولو ته الحمدلله ته وګوره نو د شهرت سره سره چې کوم دی هغوی خپل د دین کار هم کوي باقاعده پراپر او د تبلیغ کار خو بالکل ریګولر کوي نو دغه زموږ د ایمان حصه ده دا به کوو خو ډیر زیات خوشحاله شوم چې د خبرې مې واورېدلې او ډیر پرسکونه ناست او د دین خبره تا ته کوي داسې به دغه نورې خبرې چې ته نه یې کړی دونه په ښه انداز باندې لکه نن چې درته د الله او د الله د رسول الله خبره دومره په ښه انداز باندې کوي نو تاسو کوشش وکړئ چې داسې خلک اپریشیټ کړي د دوی ستاینه وکړي د دوی ویډیوګانې شیر کړي چې الله جل شانه نور ملګري چې د ده په فیلډ کې کم دي خواجه سرا کم چې په معاشره کې ورته اجړه ویلې کېږي چې هغه د دوی نه عبرت سي واخلي او الله جل شانه دین ته راولي ځکه چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام امت دی او د نبی علیه الصلاة والسلام امت چې کم دی نو داسې بې ځایه تګ نه دی پکار چې هغه بې ځایه لاړ شي ځکه چې دا یو امتي دپاره نبی علیه الصلاة والسلام چړلي دي په ګڼټو باندې په مسله باندې ولاړ او دعاګانې کړي د دې امت لپاره نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل ژوند چې کم دی هغه په دین کې سره زما ما ته هم دعاګانې کوي او ځان ته هم الله خوشاله که آباد را توسیږي.